الزیزیا ریفرنس کیس کې د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف د رهایی درخواست منظور اسلام آباد های کورټ د نهې ورځ پورې په انساني بنیادونو د نواز شریف عبوري ضمانت منظور کړی. عدالت لخوا نواز شریف ته د 6,00,000 روپو دوه مشل کې جمع کول حکم کیس سماج جسټس اظهر امین الله مشورې کې دوه تنی بینچ کړی. د لاهور سرویسز هسپتال کې په 15 ورځو هم د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف علاج جاری. د نواز شریف وینه کې پلیټلیټس تعداد 45,000 ده رسیدلی. د نواز شریف حالت اوس هم د خطرې نه بهر دی. هغه ته د شوګر او بلډ پریشر په شمول نورو مرضونو دوایانې ورکولی شي. هسپتال ذریعو وانه نواز شریف لپاره په دعا کولو د کام شکریا ادا کوم. د نواز شریف ټول رپورټونه عدالت کې پیش کړی شوي. د هغه وینه کې د پلیټلیټس تعداد کمیدو او د زړه دورې راتلو پوره تحقیقات کول پکار دي. د نونیک ترجمانی مریم اورنګزیب وینا وایي د نواز شریف علاج کوم هسپتال کې کول پکار دي. دا فیصله به شهباز شریف او د هغوی خاندان کوي. د نواز شریف سزا نه ده ختمه شوې. عدالت د نواز شریف سزا علاج لپاره په عارضي توګه معطل کړې. اطلاعاتو لپاره وزیر اعظم مشیر فردوس آشکوان پریس کانفرنس وایي عدالت د وفاقي حکومت نه د نواز شریف صحت په هکله بیان حلفي غوښتې وه. یو حکومت هم د قیدي د ژوند ذمهواري نشي اخیستلی. د نواز شریف په سیاست سیاست نه دي کول پکار. هغه وړاندېنه د زړه په مرض اخته دی. د هغه میډیکل بورډ د علاج نه مطمئن دی چې کم تن یو ځل د زړه بیمار شي هغه همیشه خطره کوي. پنجاب صحت وزیر یاسمین راشد وینا وایي نواز شریف ته د میډیکل بورډ په هدایاتو دوایانې ورکولی شي. لاہور مقامی جوڈیشل مجسٹریٹ دا اشتعال انگیز تقریر پر کیس کی گرفتار نون لیگ رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر ضمانت درخواست مسترد کرے. نون لیگ وکیلان الاخوا درخواست اعلی عدالت تا وڑلو اعلان. اسلام آباد پرمز اسپتال کے رپخوانی صدر آصف علی زرداری علاج جاری. آصف علی زرداری تا جسمانی بنزورے سرا پا وجود کے دا درد تکلیف دے. پخوانی صدر بین النوینہ کے ہم دا پلیٹلیٹس تعداد کم شوے. ذریعو بینا آصف علی زرداری 13 ورځ زاڑیالہ جیل نا علاج دپارا پرمز اسپتال تا منتقل کرے شوے. د عمران خان نوی پاکستان د ولس لپاره د یارې خوب ثابت شوی. 1 کروڑ نوکر ایسر شوی. 1,00,000 کورونه چرته لاړل. دې نااهله او نالایقه وزیر اعظم لا استعفا ورکولو سره کور ته تلل پکار دي. پیپلز پارټي چیرمن بلاول بوټو په حکومت ټکونه وایي که حکومت موږ له انصاف نه راکوي خو د سایبال ماشومانو د انصاف ورکړي. آصف علی زرداری یا نواز شریف ته څه هم نقصان ورسېدو نو ذمهوار به عمران خان وي. د نواز شریف علاج هلته کول پکار دي چېرته چې د هغه خاندان قبل غواړي. علیم آبادی ته ریلیف ورکړی کېږي او فریال تالپور جیل کې قید ده. پیپلز پارټي غړي سعید غنی په وزیر اعظم عمران خان تنقید. وای پیپلز پارټي به سند کې د آزادي مارچ د قافلو هرکلی کوي. حکومتی مذاکراتی کمیٹی مشور پرویز خٹک دا پوزیشن رہبر کمیٹی کنوینر اکرم خان دورانی سے ٹیلی فونی رابطہ. ذریعہ وائی حکومت دا آزادی مارچ لپاره د ریڈ زون نه بهر هر ځای کې په اجازت ورکولو رضامند شوي. جای وائی ذریعہ وائی د پیرډ ګراوند نه بغیر به بل ځای د جلسې فیصله اپوزیشن جماعتونو سره په مشاورت نه پس کولی شي. د وفاقي حکومت داخله چارو وزیر اعجاز شاه وایي حکومت نواز شریف له هر ځای کې علاج سهولت ورکول ته تیار دی. نواز شریف ته به د هغه د خوښې علاج ورکولی شي. حکومت د نواز شریف په صحت هیڅ قسم سیاست نه کوي.
لانگ مارش پارلوائی مولانا فضل الرحمن د خپل لانگ مارش آزاد کشمیر کې وکړي. د ملک امنیت ماحول به چا ته هم د خرابولو اجازت نه ورکوو. مولانا فضل الرحمن مارچ ته رډ زون کې داخله دوه اجازت نه ورکړي کیږي. د مولانا فضل الرحمن مطلب حکومت غورځول دي. د وزیر اعظم او نئی مرحبانا وای د نواز شریف او زرداری علاج لپاره بهر ملک تلو کې هیڅ بدیت نشته. نادرا لخوا د جای وای پخوانی سنټر حافظ حمدالله شناختی کارډ منسوخ. حمدالله پاکستانی شهري نه دی ځکه د هغه شهریت منسوخ کړی شوی. نادرا لخوا بلوچستان حکومت او ټولو ادارو ته نوټیفیکیشن هم ارسال. ټي وي چینلو ته هم حافظ حمدالله په پروګرامونو کې شاملولو هدایت. د وزیر اعظم عمران خان مشرۍ کې د حکومتي معاشي ټیم اجلاس. وزیر اعظم وایي ملکي او غیر ملکي سرمایه‌کارو ته سهولیات ورکولو زموږه ترجیح ده. ملک معاشي اشارې ښه طرف ته روانې دي. عالمي بانک په رینکینګ کې بهتري د پاکستان لویه کامیابي ده. بهر ملکونو کې د مقیم پاکستانیانو لپاره ترسیلاتو رالیږلو لپاره د اسانۍ پیدا کولو هم هدایت. د خیبر پختونخوا حکومت او د اپوزیشن ترمنځ مذاکرات جاری دي. اطلاعاتو صوبایي وزیر شوکت یوسفزی وایي مولانا هیڅ یو ډنډه بردار فورس به د خیبر پختونخوا نه تیرېدو ته پرېږدو. دا وخت د احتجاج هیڅ جواز نشته. کشمیر مولانا فضل الرحمن تا الیکشن کې د اندې شکایتونه الیکشن کمیشن ته بتله. د کشمیر او بلتستان امور وفاقي وزیر علي امین ګنجاپور بینا وایي پتنه لګي چې مولانا د چا په ایجنډه کې کار کوي. جای وای لخوا ټولې تیاریاں مکمل. ثواب د غرد هیواد مختلفو سیمونو قافلې اسلام آباد ته روانېږي. کراچۍ، کویټا، بنو ډیای خان او د صوبې سرخار، پېښور، مردان او صوابینه پلوې کښې د جمعیت پتنګان اسلام آباد ته تګ لپاره تیار. مولانا فضل الرحمن وایي 15 لک خلک به اسلام آباد ته په 1 اکتوبر پورې رسي. حکومت لخوا د جای وای مارچ انکاونټر کولو لپاره سلا مشورو نه علاوه عملي اقدامات هم شروع. خیبر پختونخوا، دریای سوات او دریای کابل کې د جای وای کشتۍ منع کولو لپاره اقدامات. د 26 اکتوبر نه دریابونو کې د کشتو په ټرافیک بندیز. د ملک مختلفو سیمو کې مهمو شاهراګانو باندې کنټینرې هم راوړلې شوې. اپوزیشن مظاهرېشانو لخوا ممکنه الغو تلغو مخنیوي لپاره سکیورټي هم چامتو. د اپوزیشن لخوا حکومت خلاف تحریک شروع کېدونه وړاندې حکومت ته یو بل د سر درد راپېښ. فارن فنډنګ کیس کې الیکشن کمیشن فیصلې خلاف د پی ټی آی احتجاج کول په معامله. پارټۍ قیادت خلاف توهین عدالت کیس جمع. توهین عدالت کیس د اکبر اس بابر لخوا جمع شوی. صدر مملکت عارف علوی سره افغان ولسمشر اشرف غنی، ایرانی صدر حسن روحانی، ملیشیا وزیر اعظم پیر محمد، اذربایجان سرخار باکو کې ملاقات. پر نړیوالو چارو خبرې اترې. عارف علوی وایي خطه کې امن او استحکام لپاره پاکستان د افغان امن عمل حمایت کوي. د نړۍ امن لپاره د ایران او ګاونډي هیوادونو استحکام ضروري دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د غنمو په قیمت کې د اضافې نوټس اخیستی. وایي ډېر زر به په دې مسله قابو موندلی شي. صوبایي حکومت دې اړ کې د وفاقي او پنجاب حکومت سره هم رابطې کړي. د
خبر پختونخوا صوبائی صحت وزیر هشام انعام الله خان او وزیر اعظم عمران خان پولیو لپاره خصوصی معاون ډاکټر ظفر مرزا حیات آباد میډیکل کمپلیکس دوره مختلف او سہولیات او جاج وزیر اعظم خاص معاون ډاکټر ظفر مرزا وای وزیر اعظم د صحت پر شعبه کې په خصوصی توګه توجه ورکوي د ایم ٹی آئی نفاس سره مهم بدلون راغلی مقبوضه کشمیر کې د هند جبه روان د کرفیو نن درې اتیا ورځې پوره تېره ورځ مودي سرکار د ژمي لمونځ ته کشمیري ولس نه دی پرېښودی د سیکولرزم او د لوی جمهوري هیواد دعوه کوونکي د هند مخ دنیا ته په ډاګه کرفیو لاکډاون له وجې د اربونو روپو کاروبار ته زیان وادي د ریل منظر پیش کوي نړیوال ورولولي د هند په جبر خاموشه مقبوضه کشمیر بزر حریت مشر سید علی گیلانی لخوا سبا مقبوضه کشمیر کې د مکمل هړتال کولو اعلان وایي د هړتال مقصد دنیا ته د بهارت غیر قانوني قبضې خلاف پیغام ورکول دي کشمیر میډیا سروس وایي د کشمیر نه بهر اوسیدونکي خلک د هم د کشمیریانو حق لپاره مظاهرې وکړي د کشمیر د ازادۍ پورې به خپل جدوجهد جاري ساتو خبر پختونخوا سیمه کوزدر کې د ولس لخوا مقبوضه کشمیر ولس سره یووالي لپاره ریلی اهتمام کشمیری ولس سره یووالي او د هند خلاف نارې د کام په مینه مست ولس وایي د هند جبر منع کولو لپاره د حکومت مقبوضه کشمیر ته د تګ اجازت راکړي د مقبوضه کشمیر آزادولو لپاره به د هند خلاف په هر ډګر مقابله کوو ملګری ملتونه واشنگتن وای پاکستان او هند دواړه جوهري ملکونه دي کشمیر کشاله دی په مذاکراتو حل کړي امریکي بهرنی چارو نائب وزیر ایلس ویلز وای کله دوه دوه جوهري طاقتونه مخامخ وي د رابطې بحالولو لپاره ټول وسایل استعمال ضروري وي هند د مقبوضه کشمیر نه کرفیو ختم او اصلاحاتو نظام بحال کړي د روسي او فوجي لخوا ملټري کیمپ کې ناتار ډزې نتیجه کې اته روسي فوجیان مړه دوه ژوبل غیر ملکي میډیا وایي فوجي اهلکار د ذهني دباو او کورونو مسلو له وجې په خپلو ملګرو ډزې کړې ژوبل اهلکار هسپتال ته منتقل ډزې کوونکي اهلکار گرفتار عراق کې د کرپشن او حکومتي پالیسو خلاف احتجاج 15 ورځې پس یو ځل بیا شروع بغداد په شپمول ټولوې وړو ښارونو کې احتجاجي مظاهرو نوې سلسله شروع شوې د احتجاج دوران سکیورټي فورسز په ډزو او انسو ګیس څلوېښت کسان مړه شوي 2000 نه زیات ژوبل مظاهرین سرکاري دفترونو او د مریشي دفترونو ته هم اورونه لګولي د چيلي سرخار سانتیاګو کې لوی پورم نه احتجاج لس لکه کسان د حکومت نه اصلاحاتو کولو مطالبې لپاره خپل احتجاج ریکارډ کړي د خار گورنر وای د هغوی د خلکو پیغام اوریدلی او ډیر ژر به هم هر ممکن اصلاحات کوي چکدره کې د ماشومان لپاره جوړ شوی کرکټ ټورنمنت ترسره ټورنمنت کې یو سل درې دېرش ټیمونو برخه اخیستې وه ګورنمنت هایر سیکنډري سکول چکدرې ټورنمنت فاینل میچ په خپل نوم کړی پاکستانی زنانو کرکټ ټیم لخوا د بنگلہ دیش وومن ټیم ته په ډومبې ټی 20 میچ کې په 14 رنزونو شکست ټاس ګټلو وروسته کامی ټیم مخرر شل ورونو کې په اووه وکټو یو شل شپږیشت رنزونه جوړ کړي میلما ټیم شل ورونو کې د یو سل دولس رنزونه جوړولو کې کامیاب شوي بسما معروف وومین آف د میچ ایوارډ په خپل نوم کړی او د هالیوډ ټرل فلم ډاکټر سلیپ نوې ټرایلر جاری فلم قانون لسواتی ایم کې د ریلیز شوې فلم شاینینګ سیکوئل دی دا فلم به روان کال نومبر میاشت کې نمایش ته پاره پیش کولی شي